موسیٰ علیہ الصلات والسلام مبارک دا شعیب علیہ السلام سره لس کال گڑے و سره ولې لس کال بین اتممت عشرا فمن عندك لس کال شعیب علیہ السلام سره موسیٰ علیہ السلام په مدین کې گڑے و سره ولې لس کالون بعد اس شعیب علیہ السلام کې ده د موسیٰ علیہ السلام سره شعیب علیہ الصلات والسلام مبارک دور توی چې زما اوس مور یادیږي او ورور مې هارون علیہ السلام یادیږي زو وطن ته ځم شعیب علیہ السلام ورتوی دا د ښځه ده دا د بچی دی دا والا او دا ګړی دی او دا چیلی دی او دا کنډک ځان سره والا او زه هر یو پیغمبر ګړی سره ولیدی زی وطن تلار شی موسیٰ علیہ السلام سرا گڑی چیلے او خپل خزا و بچی دی را روان دی یوزے کشپ دا تیار دا خطرناک سیلے شروع دا باران وریگی سخت یخنی دا موسیٰ علیہ السلام چی دا سی مخامخو قتل موسیٰ علیہ السلام تا پا نظر باندی اور راغی اور ندووی او دے وقت کی بی بی تا یعنی دو شعیب علیہ السلام لور مبارک تا دا اولاد دا پیدا کی دو تکلیفم دے درد زہ چی ستا ہوئی نو دووی چیرا ما خور ولی دا نو خبری بی بی تا ہوئی چی تا سدر تا پدیز باندی اسی پدیز ایسار شئی ما مخامخ انی رانا ما اورو لی دا مخامخ زوردما چی تاسو تا یا اور راوڑم دا غیر لمبر راوڑم او یا سوب ملوشی دا غلطا نشپا دا تیار دا دلار پتم منتن لگی معلومات بکو ما چی مصر تا کمالار تلی دا نو موسیٰ علیہ السلام را روان شو چی را روان شو اغا اور ترا نزدی شو نو آغا پوونا کی اور خکاری دا پوونا کی موسیٰ علیہ السلام و السلام مبارک یا وشوڑا دا غکڑا دا دی دا گایا یا وشوڑا گوندی جوڑا کڑا غور تے اونی ولا یا دا بوالا مازان سر لمباو بلا حلو عیال تا بے ویسا بغی با پگرم شی چورتے نزدی کڑا غور تے نبارا لارا دے بور پس زور بے کاؤ دے با موچا تے دا با تی برا تو موسیٰ علیہ السلام حیران شو اخور نو اگر خور نو نو در رب العالمین د طرف نورتا آواز را گئے آواز را گئے یا موسیٰ اننی انا اللہ اے موسیٰ علیہ السلام زاللہ ما اے موسیٰ علیہ السلام والسلام مبارکہ ماتا تا پیغمبری درکڑا ماتا تا نبوت درک اے موسیٰ علیہ السلام تا تب کتاب درک ما موسیٰ علیہ السلام وی ربا ذہن کے دا خبرت دے رشو ذہن کے چی خدایا دا بسکی گی ماتا خو پیغمبری ملاوی گی ماتا خو نبوت ملاوی گی نبوت خو یا دیرا نوی زیم واردہ نو رب العالمین زما خوالتا دا فرعون سر وطن تروانی ما دا فرعون سر می واسطه پریوزی او زما رور ده مشر داغا عذاب داغا خدمات خدمتون کول او زما دا مور خدمت بکولی او دی طرف ترات بچی دی زبا دا طول خبری حکم کنا بس چی دا خبر سنگا ذهن که تیر شوا تفسیر روح المعانی لکلی دی روح المعانی سنگا تیر شوا نو اللہ تعالیٰ ورتوی موسیٰ علیہ السلام ویلان دے لگو گورا موسیٰ علیہ السلام لان دے قتل چی وی قتل نو یو غنڈا گٹا پرتاوا غنڈا اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام تو ایدوا دما پیغمبرا دا دم علیہ السلام چی دا جنت نکم ہمسارا وڑیوا
او اغه جنتی ام آدم علی السلام نشیش علی السلام تپلاس ورغلا او د شیش علی صلوات و سلام مبارک نبی ادا سر روان وا یو پوشنا بل پاک پوشتر روان وا اے موسی علی السلام بیا شعیب علی السلام ترا ورسیدا اس حقا مبارک ام صاد جنت ستا پلاس کدا اے موسی علی السلام دام سارا والا او پدی امسا باندی ستا بخا مخچ کم کانے پروت دے گزار ورکا دیل گزار ورکا موسیٰ علیہ السلام خو جلالیو لیر جلالیو موسیٰ علیہ السلام ہم سارا والا والا چسنگے گزار ورک دے کانی تا دا کانے دوزا یشو موسیٰ علیہ السلام چو قتل منس کے یو خوی بل کانے اب دے اتی جودا شو اللہ تعالیٰ ورطوی وازم با جلالی پیغمبر دے تم گزار ورکا موسیٰ علیہ السلام چاگی تم گزار ورکا غم دوزایا شو دریم کانے پکرا ہوا تا اللہ تعالیٰ ورطا فرمائی زما پیغمبر دے تم گزار ورکا دے تم ورکا موسیٰ علیہ السلام اگر امکانی تم گزار ورکا سنگے چدر امکانی تا گزار ورکا آغا کانے پا مند وزایشو موسیٰ علیہ السلام چی اکتل دا غب کانی نا دا مزنا یو شن چنجے را بارشو شن چنجے را بارشو او پا خلکشن پاننی ولدا موسیٰ علیہ السلام حیران شو چی رب العالمین دا خدا سی بن کانے دے چی پدے کی کنکے نشتا پدے کی دروازہ نشتا پدے کی یو سورے قدر تم نشتا دستر کو پنظر سورے پکے نخکاری رب العالمین دا چنجے دا کم طرف نراغ یو داش نپانا دا کم طرف نراغ لام اللہ تعالیٰ ورطا فرمائی وآدما جلالی پیغمبر دا فکر مکوام تا خدا شن چنجے گورے او داشن پانے پخلک گورے خوراش زبادر تا بل خبر مخم اے موسیٰ علیہ السلام لگ دخپو پسر باندے کینا او دے چنجی تا لگ وگم کیدا چدے سویم وگم ورطا کیدا موسیٰ علیہ السلام وکے خورا تفسیر روح المعانی پورا عبارت لکلے دے آغا چنجے آواز کئی چی سبحان من یرانی ویعرف مکانی ویرزقنی ولا ینسانی اللہ تعالیٰ لرڈے رنوی سنا دا چنجے آواز کئی دا سے رب العالمین دے دا سے مہربان خدے دے چد درے اکانو منس کی مائینی ویعرف مکانی او ددرے اکانو منس کی زما چد اسے دو کمزے دے اغم پی جنیم دا سے مہربان اللہ دے دا سے مہربان اللہ چیز چیز دا کم تسبیح وے ما اغیادو ما رب العالمین زما دا تسبیح موری او دا سے مہربان اللہ دے چیز کم زمانی نیز پدی گٹا کی دنن پیدا کرے ما ویرزقنی ولا ینسانی دا حق زمانی نما تخڑی را روزی را کئی اوزی او سا پوری حیر کڑنے وام مسلمانانو چی دا درے اکانو منز کی اللہ پاک پتیارکی او پہر حالت کی دا چنجے بھی نی او روزی و اللہ ورکی تا با دا گانو منز کی چو گناہ کے نی دی نی چی پتورا تیارکی گناہ کے اوے چیسا سوگ نشتا دے که خیری دا با گناہ کو ما اللہ دینی نی چی روجہ خوری اللہ دینی نی چی زنا کی اللہ دینی نی چی رشوت دی واغستا و غلی غندی جیب تا دننکا و دی خندل اللہ دینی نی سودخورا اللہ دینی نی
چتا پټ قتل کو چ ویزا منګور لدا سے حکومت سره خبره کړی دا او زمړه بس خبره دا د سوق برانه نه خبريږي او کار میں غبن میں کسڑے نو اللہ دینی نی بس دا خبر بچا کہ اس پوئے نو خدے بدے دے خبر تا سو چکی جو واقعی خبر دا اللہ مائی نی زوالے گناہ کو زوالے گناہ کو مسلمانانو دا گناہ نا دے اللہ دا منگ حفاظت کی خدے پاک دے منگ تخبل رضا را کی قسم په خدای دې زوم دا خبره کوم د قسم حق مرا باندې نشته خدای قسم کوم یان دې زما به عمر تقریبا چې د 50 سره موخته کې دې شي چې یو کال په سیوا یا په 50 او مسلمانانو نور عمر بسونه نور عمر بسونه ستا عمر بسونه رسول الله مبارک د امت عمرونه چې کم دی هغه څه دي ډېر لږ عمرونه دي نو بلا ورځ به داسې راشي چې مسلمانه نه به ته یو نه به زه یم او د قبر د خورو سره او د هغې د بالښت سره به معامله وي رنګ دنګ او خوشحالۍ ورڅه به پاتې او دا حقیقت دی مسلمانانو چې دا به پاتې د ډېرو خلکو نه پاتې شوې نو چې پاتې شوې نو نن خدای ته رجوع وکړه کنه نن الله ته توجه وکړه نن خپل الله ته پام وکړه نن د خپل الله نه ویریږه کنه نن حرام او مردار مخرا او مسلمانانو په اخر کې د الله دا ویل چې خپه کېږه یم دا زما هر جنازه کې او هر ځای کې په تقریر کې دا د غي چرونو سړی باندې جون عبس دی مخالک خندوي مخالک چې کم دینو بے ضائع خبر کوے نہ تے نس جوڑی گی ددے پزے خپل خدای یاد ہوئی مد فخر خبر کو ما پچا باندے خپل زان اچتی صاحب ہوئی بس یو غلام ما یو مرے او ما دا اللہ عجز بندو ما دنیا تراغلے ہوں دارا باندے حق دے چھ زخپل اللہ یاد کم او دا اللہ ذکر کم مسلمانان دا خپل خلی دا اللہ پا ذکر جاری و ساتی ددے برکت دا دے نور طول خبر پریدا طول خبری و برکت دا دے مسلمان چی تا ذکر کو ستا خلو دا اللہ پا ذکر جاری و خیر دے و دسوی نبی مسلمانانو خلو دے دا اللہ پا ذکر کی جاری و نگو ریا دولاری بس چی کم زیکی مرگ را گے دربان دی نخدے پاک بستا خیر خاتمہ بیر ایمان دی نخدے با یادو خیر خان او دا گناہو نو نبازان بچ کو رو نزخ پلا غار خلاسو ما خیال دے زمنگا سپتا لگی دے جونا اس پتہ نہ لگے گی ددے وجہ منگ بم گاڑ خلاسو منگ بم دا عمل عزم کو ارادہ بکو خدے تب تو باسو خدے تب تو باسے واخر دعوانا الحمد